انتظار د نیمو شپو یو خراب کړي ها مونږه بس شوګیرو یو خراب کړي سوی رنگ باندې مې یار متی روزا تا خو ډیر شوګیرو یو خراب کړي السلام علیکم اگران ولیدونکو کوم لیریکس ویڈیو چې تاسو کتل دغه ویڈیو ما په کاین ماستر کې جوړا کړم تاسو سره خیمه تاسو څنګه ولزان لپاره هم دغه شانته کې تکړه ویڈیو په کاین ماستر کې بډی رسانی سره جوړولې شډیر ملګرو وختنه هم کړو کوشش کوي زموږ ویڈیو تر پای ګوري کوم ملګری موږ د فیسبوک د سایډ نه ګوري مهرباني وکړئ موږ د یوټیوب د لارې هم سپورټ کړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ سو لیټس بیګن نو ګران ورو تاسو راشي کاین ماستر به کولاو کړو چې تاسو سره داسې کاین ماستر نه وي نو په دې باندې ما ویډیو سزا کړی هغه ویډیو به زموږ د یوټیوب چینل کې تاسو ته ملاو شي تاسو په هغه طریقې سره ځان هم داسې کاین ماستر را ډاونلوډ کولی شي کله تاسو کاین ماستر کولاو کړو راځم بټن یا په یو پراجیک با کلیک واخلئ الله به تاسو سولر شنو سلیکټ کړئ او په نیکسټ با کلیک واخلئ الله به تاسو اټومیټک ګیلری کولاو شي دا کوم چې تاسو ایمیج یا بیک ګراوند درکړی وي پر دغه با کلیک واخلئ الله به تاسو تور کلر بیک ګراوند سلیکټ کړئ الله به تاسو سره کوم شکل راشي نو تاسو به سټارټینګ پوزیشن ته راشي مطلب دا سور لاین به دا شانت کې سټارټینګ ته راولي اوس بدل تاسو زه خپل شاعری واخلی کو چې تاسو سره شاعری په اډیو کې تاسو سیمبل پر دا اډیو با کلیک واخلی الله تاسو سره څومره اډیو یا ټول پټول بل تاسو ته ملاو شي نو چې هر تاسو سره شاعری په غوړه سیو ځل کلیک واخلی بل جام بٹن با کلیک واخلی تاسو شاعری با راشي کو چې تاسو سره شاعری په ویډیو کې بیا بس کوي بیا تاسو راشي لیر تا پر میډیا با یو ځل کلیک واخلی اټومیټ بل تاسو ګیلې کول شي او خپل ګیلې کې تاسو خپل شاعری پیدا کړئ کومه شاعری سره تاسو ریلیکس دا کله تاسو شاعری واخلی سره بیا تاسو دې سایت ته ترخی راشي دلې کړي ایکسټرا اډیو پر دې با کلیک واخلی پر بل سایت چې کله تاسو ګوري دلته تاسو ښکاری ډیلیټ اپشن سیمبل په دا ډیلیټ با کلیک واخلی نو تاسو ویډیو با ډیلیټ شو سیمبل بس تاسو سره اډیو تر نه پاش تاسو ښکاری زموږ سره اډیو ټایم لاین راغلو نو تاسو څنګه اوس سیمبل پر بیک ګراوند باندې یوزر کلیک واخلی دا د ښاند کی مخ کې راخی سمرا تاسو دا اډیو ټایم لاین پر ټیک به دوباره کلیک واخلی اوس به تاسو راشي د سټارټینګ پوزیشن دا اوس به تاسو لیکل کوي اکثر ملګری لیکل نشي کوي خو لیکل ډیر زیات اسان کړی تاسو اسانه طریقه درخې ما او دی لپاره ول ور تاسو دا ویډیو پلی کوي دا غزنی کله تاسو دا ویډیو پلی کړل ویډیو به حالت سٹاپ کې حالت به ودرې کوم ځکه چې الفاظو کې مثال لاس زما سره پدیځه کې الفاظو کې مرا ویډیو دلته و درول ټیک شولا بیا به لیکل څنګه ویرا بش تاسو د سبق کری دلیر په دلیر با کلیک واخلی لاندې به تاسو راشي ټیک تاسو لورم نمبر اپشن د پردی با کلیک واخلی الله به تاسو سره کوم شکل لري تاسو خپل الفاظو ګور ځ خپل الفاظو کې مخکې نمازان سره کلی دی لپاره تاسو ټایم ځای نه پوکې با کلیک واخلی دا سیر غښنه به الفاظ لګ دا شاندې کې رانی ذکر کو چې ډیر زیات وړي کو په ډبل ای بیا کلیک واخلی د الفاظ موږ سره ډیر زیات ساده دي نو دا تاسو بخار ډبل ای سیمبل په دغه با کلیک واخلی الله به تاسو راشي اردو ته په دی اردو با کلیک واخلی تاسو ودا پون په کاین ماستر کې را ډاونلوډ کړئ کوم ځای نه به را ډاونلوډ کوي تاسو ښکاری بر ځای سیمبل په دغه با کلیک واخلی ټیک شولا او دلته به تاسو انټرنیټ کولاو کې تاسو بلال شي ټیک سره به تاسو اردو پون ملاو شي تاسو را ډاونلوډ کړئ په دغه اردو پون مې ځل داسې کلیک واخلی نو دلته به خاص سټایل بدل شي ګور زمنګ ساري زه دوباره ټرای کوم نو زمنګ سره به خاص سټایل بدل تاسو ښکاری زمنګ سره خاص سټایل بدل شو اوس به تاسو کړی تاسو ښکاری ان انیمیشن په دغه با کلیک واخلی دلته تاسو لاندې راشي انیمیشن به یو ور کړی نو په لاله زور کوم وای پرایټ تاسو هر یو ور کولی شي بیا ولاندې کوم ټایم لاین چې کوم رالو تاسو سره دغه بدخ شاده کې مخ کې تر سره ورسوي چې کله تاسو دا کارو ګل ټیک به دوباره کلیک وکړي اوس پتا سنور الفاظ څنګه لیکي نو ګور تاسو را ویډیو پلی کوي زموږ سره بدل پاس پرې سټایل کړئ سو سب کاری زموږ سره خدای الفاظ پرې سټایل کړئ ټیک شولا نو اوس تاسو ویډیو په غځب کې سٹاپ کې کوم ځای کې نور الفاظ ویل کی مطلب په دې چې کوم نور الفاظ ور پسی دي هلتا به تاسو دا ویډیو په مثال لاس ما په دې کې ودر تاسو بیا دا لاندې بل ټایم لاین باندې کلیک وکړي کوم الفاظ تاسو لیکلي پر دا غځي بیا به دا کینچی باندې یو ځل کلیک وکړي لاندې برش د دریم نمبر اپشن د سپلیټ پر دې با کلیک وکړي او په دا ټیک به دوباره کلیک وکړي لاندې به بل سایډ کوم ټایم لاین چې زبنګ سره رالو دا کټ چې شولو په دې با کلیک واخلی پر دغه ځای با کلیک واخلی دا به ترې نه ختم کړي ټیک شولا سیم طریقه د لیکلو کار ډیر زیات آسان دي پر دې با کلیک واخلی ټیک شولا او لبا تاسو کارو کې نور نوی الفاظ به ولي کې بوکي با کلیک واخلی را بش انیمیشن تا یو بل انیمیشن ورکې بوکي با کلیک واخلی تاسو سره به دا په دې سټایل کې راشي ګوره زمنګ سره به دال پاس په دې سټایل کې تاسو بخکاری نو بیا به تاسو دا ویډیو حالت سٹاپ کې کوم ځای کې دیپ سينور الفاظ ویل کې ما دلته ویډیو حالت سٹاپ کله بیا سیمپل پر کینچی باندې کلیک واخلی لاندې تر سره راشي د دریم نمبر اپشن تا سپلټ اډ هیر پر دې با کلیک واخلی پر ټیک به دوباره کلیک واخلی او دې سره کوم ټایم لاین چې تاسو سره پر دې با کلیک واخلی پر دغه ځای با کلیک واخلی سیم طریقه را مشکل کار نه بس نه کوي تاسو یو ځل پوه شئ ټیک شو اکثر ملګرو ته دینه غټ مشکل وي خدای اسانه تر ان انیمیشن تبر راشي بل انیمیشن باور کړی ټیک شو او تاسو سره به دا رقم سټایل کې راشي دا وز موږ سره لیکل تیار شو پتا څه کوي اوس به تاسو یو ګل هم را واخلی نو ګل وسنګ راخلی را به تاسو لیر ته ټیکس با کلیک واخلی الله به تاسو راشي کیبورډ ایموجی ته پر با کلیک واخلی الله به تاسو دا ګل د هر چا په مطلب په کیبورډ کې موجوده لګوي راغټ کې سایت ته به ښه سوري نو دا زما سره ډیر دا زوی دوباره ډیلیټ کوم او بیا لازم ټیک شو هغه ګول سره خلمه نو سیم ترې کړه ټیک شو دا چې کله ګول واخ سایت کې به څنګه په آرام آرام سرویس نو زه په حال دیجه کې سایت کې ورته کې اکدمه تاسو په آرام آرام سره ډیر خیسه او په تر
ترتیب سره کې هودل شي. اوس به لاندې د ګل په ټایم لاین مې زل کلیک واخلي او دا به صدا غشان د کی مخ کې راکې. زه په حال دا غشان د کی مخ کې بوزم په ټیک به دوباره زل کلیک واخلي. اوس به تاسو کوي اوس به تاسو یو بارډر هم اخلي. نو تاسو وره شي لیر تا لاندې کوم آپشن دی هینډینګ رائټ پر دې به کلیک واخلي. دغه ځای ته دغه به کلیک واخلي. دا به تاسو لور ګوټه شیپ واخلي پر دغه کې به سپین کلر سلیکټ کړئ. لاندې به تاسو ډاټ تار شي په دې به کلیک واخلي. څلورم نمبر ډاټ په ټیک به کلیک واخلي. دا به تاسو راشي دا کوم ځای کې تاسو دا غټ بیګونه دا به دغه شان د کی تاسو یو ګوټه راکې. نو سوري نو دوباره کاین ماستر ته انټر کیږم. نو زه به ګوټه راکم زما سره به دغه شان د کی راشي. ٹھیک شولا نو زه دوباره ٹرائی کوم. ٹھیک شولا زه ورور ڈیلیٹ کوم. تاسو فرا شیل کرتا هم ها غشان د کی سمپل تاسو سره به دغه شان د کی بارډر راشي. مطلب تاسو غشان د کی ګوټه راکې. نو تاسو په آرام آرام سره ډیر خسته بارډر جوړول شي. ټیک به دوباره یو ځل کلیک واخلي او لانی کوم هینډینګ رائټینګ چې تاسو دا اوس کوم بارډر واخلي لانی بل ټایم لاین بکلی واخلي او سیده غشان د کی شان د کی لګرانیز دی کی مطلب د دې ایڈجسٹمنٹ به وکړي. ٹھیک شولا نو په حال زی برابر وو چې کله تاسو برابر کړلو نو اوس به تاسو کوي ٹھیک به لزبې لګ پارام آرام سره دا کوم پټیک به دوباره کلیک واخلي او لاندې کوم ټایم لاین چې کوم دا وسه غشان د کی مخ کې بوزي به ٹھیک به دوباره کلیک واخلي. اوس به تاسو راځي سٹارټینګ پوزیشن. دا اوس به تاسو کوي اوس به سکار وکړي چې تاسو بلته یو دوه شین رخلي. نو غشین اول ورځ تاسو رخلم بیا تاسو خیمه چې ډاونلوډ کوي به څنګه. نو اول ورځ تاسو راځي لیر تا پر میډیا به کلیک واخلي. اٹومیټ بل تاسو ګیلری کولاو شي. ٹھیک دا چې کله تاسو ګیلری کولاو شو زه تاسو دوه شین در خیمه چې غو تاسو څنګه ډاونلوډ کوي. نو زه په حال اغا اول ور رخلم. ٹھیک شولا نو زه تاسو لګ انتظار وکړي دا ما رواخي سل دا به تاسو چرته ملاوي کې دا سوشل میډیا دا به تاسو لاړ شي ګوګل ته بخول ول کې تاسو ګوګل اپلیکیشن کولاو کړی سرچ کې ورته تاسو ولې کې سوشل میډیا آیکن گرین سکنی هل دا به تاسو سره ملاوي شي. تاسو را ډاونلوډ کړئ او دا شانت کې به راوخلی. بیا به تاسو دې سایت تر چې لیکړې کروم کې پر دې به کلیک واخلي. دا بٹن و انیبل کړئ چې مکمل بیک گراوند ختم شي. کوم چې بیک گراوند نه ختمې دلو لاین تاسو ښکاری کې کلر په دا به کلیک واخلي. هل دا به تاسو شین کلر سلیکټ کړئ. بیک گراوند به بیا مکمل ختم شي. لګ به وړو کې دې سایت کې به دا شانت کې راوړي. ټیک شولا پټیک به دوباره کلیک واخلي. لاین به ټایم لاین هم دا شانت کې مخ کې بوزي دا کوم سوشل میډیا آیکن چې تاسو واخلي سل بیا به تاسو راشي. بیا سٹارټینګ پوزیشن ته اوس به تاسو یو بل شیز هم رخلی. اول به تاسو راشي لیر تا پر میډیا به کلیک واخلی. ګیلری به تاسو ته کولاو شي او د ګیلری نه به تاسو هغه سیز راخلی. ګورځه تاسو اول درخایم بیا نو دا بیک گراوند به تاسو چیرته ملاوي. تاسو ولاړ شي ګوګل ته ګوګل به کولاو کړئ. سرچ به ورته تاسو ولیکئ کلرفل بیک گراوند هلته به تاسو ملاو شي. را ډاونلوډ به کې سیده غشنه به دا شانت کې رانیز دی کړئ. دا ټول هر څه کې پټ کې بیا به تاسو دې خو لاندې لیکلې دي بلینڈنگ په بلینڈنگ به کلیک واخلي. لاندې سکاري ملټیپلای په ملټیپلای به کلیک واخلي. دریم نمبر آپشن دی نو بیک گراوند مکمل ختم شي. په سایډ کې بس تاسو سره صرف پاتې شي. پټیک به دوباره دا لاندې ټایم لاین به صدا غشان کې بوزي او پټیک به دوباره کلیک واخلي. اوس تاسو دوباره لاندې په ټایم لاین مریو ځل کلیک واخلي. دا کوم بیک گراوند چې تاسو واخیستلو او دا به تاسو راشي دا اورلی انیمیشن د پردې به کلیک واخلي. لاندې به تاسو راځي لیکړې کلاک وایز پردې به کلیک واخلي. چې کله تاسو پرې باندې کلو پرې ټیک به دوباره ځل کلیک واخلي. نو اوس بس تاسو سره دا غشان کې شي. ودل تاسو د خپل اکاونټ نوم هم لیکلی شي. پټیک به دوباره یو ځل پلیر تا برا شي. پټیکس په کلیک واخلي. د ګورځ خپل نوم لیکم. دلته تاسو د یوټیوب چینل وي تاسو هر څه وي هغه د هم تاسو لیکلی شي. په حال هغه ځلې کوم. ټیک شولا مال ته ولیکل وحید بهید. خو تاسو به اول ورته کوئ چې تاسو به دا اول کې لیکي. مطلب تاسو به را بیک گراوند پسې وروس سره اخلي. دا خو ما خیر اول کړ. په ډبل اے به کلیک واخلي. لاندې به تاسو د بولډ اے فونټ سلیکټ کړئ. بیا به تاسو لته لیکلې دي. لاندې به راشي اوټلاین. اوټلاین دا به انیبل کړئ. کلر به کلیک واخلي. هلته به تاسو یو بل کلر ورکړي او لاندې ټایم لاین به صدقه شاندې مخکې بوز. دا کوم نوم چې تاسو ویلې کلو پټیک به دوباره کلیک واخلي. په حال زه دا بیک گراوند یو سپرنت تراولم هول ور به تاسو دا نوم لیکې. ټیک شو په سیمبل پدې به کلیک واخلم. په دې اولاندې به په دا کونج کې درې را پدې وکړي او برینک ټو پرینټ دا پرینټ تراشي. نو زه خط هم دا شانت کې ور سره پلګي. تاسو به کاری نو تاسو په دې طریقې سره دا ویډیو جوړولې شی. اوس به سیو کوی څنګه سیمبل پر دغه ځای به کلیک واخلي. لاندې تاسو کاری سیو په دې سیو به کلیک واخلي. تاسو په ګیلری کې سیو شي. نو ډیره تګړه ویډیو چې رینو هم مهرباني کړئ زموږ ویډیو لایک کړئ. زموږ ویډیو خامخا خپل ملګرو سره شیر کوئ. اوس راکلم اجازه. خدای پامان.